بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ولقد علمتم الذين اعتدوا منكم في السبت فقلنا لهم كونوا قردة خاسئين. فجعلناها نكالا لما بين يديها وما خلفها وموعظة للمتقين. الله تبارك وتعالى مخياتنا مباركو كي بني اسرائيل ومزمت بيان کو دیکھ ہم اللہ تبارک و تعالی دا بن اسرائیلو کہ دا داود علیہ الصلوۃ والسلام دا قوم مذمت بیانائی دا دریاب پغاڑا باندی حضرت داود علیہ الصلوۃ والسلام قوم اسیدل او داغو خوراک کیو آغا د دریاب میانو هغه به اختیار کول او خوړل وي. الله تبارک و تعالی په هغوی باندې امتحان وکړو او دوی ته وویل چې تاسو به د هفتې په ورځ باندې میان نه نیسئ. قرآن کریم کې الله تبارک و تعالی فرمایي چې وتلو علیهم ریبانی اول ولدها خلق واقعا یا غل دریا پغاړه باندې اوسیدل حاضرۃ البحر اذ یعدون فی السبت اذ تأتیهم حیتانهم یوم سبتهم شرعا ویوم لا یثبتون لا تأتیهم. دا هفته په ورځ باندې با میان ډیرو په سیند کې او په بل ورځ باندې په بالکل میان نه و. دا الله امتحان او دوی د هفتې په ورځ باندې د میانو د ښکار نه منع کړی شو چې تاسو دا منیسئ. نو په دې طریقې سره څه وخت تیر شو نو دوی هم پریشانه شو. شیطان راغی او دوی ته یې وسوسه وکړه، مختلفې حیلې او طریقې ولا جوړې کړې چې په دې طریقې باندې ښکار کوئ، په دې طریقې باندې ښکار کوئ. چا به کونډې ور واچولې، د هفتې په ورځو په کونډو کې میان راغلو، نو بیا به په بله ورځ باندې راواغست، اتوار په ورځ، تیر په ورځ. او چا داسې وکړو چې ډنډانې ولا جوړ کړو، نو لختي ورته جوړ کړي وو. د هفتې په ورځ یو کله میان رالو، دوی به لختي کولاو کړو، میان به هغه ډنډونو ته رالو. بیا به پسې کله هغه ډنډ به ډک شو، بیا به پسې هغه لاره بنده کړه. نو په بله ورځ باندې یې ونیول، دا هیله یې جوړه کړه، او هغه به یې نیول او خوړل به یې ورتول به یې. نو په دې کې مفسرین لیکلي دي چې درې ډلې جوړې شوې. یوه ډله هغه وه چې هغو په خپله کار کوو او نور به یې هم نه منع کول، نورو ته به یې هم وی تاسو نه سي په دې طریقه. او یو ډله په کې داسې وه چې هغو په خپل اختیار نه کول، خو دوی به هم نه منع کول. او درېمه ډله په کې داسې وه چې په خپله به هم اختیار نه کوو او دوی به هم منع کول چې تاسو مه کوئ. داسې الله تعالی منع کړي دا نافرمانی مه کوئ. خو دغه خلکو نه منله. هغه درېمه ډله چې وه هغو د دغه خلکو سره بالکل تعلق ختم کو، او دیوالې ورته ووه چې بس تاسو او زمونږ تعلق ختم دی. نو الله تبارک وتعالی هغه ډله چې چا د بیانو ښکار به کوو په هغوی باندې عذاب نازل کړو او د هغو شکلونه یې مسخ کړو. کم چې پکې مشرانو د هغو نه خنزیران جوړ شو، او کم چې کشرانو د هغو نه شادوګان جوړ شو. سبا له ډېره خاموشي وه. دغه ډله چې چا سره بایکاټ کړی او تعلق ورسره ختم کړی و،
هغه وی چې دې خلکو خو نه تاوازونه راځي او بالکل خاموش شي ستل شو دی کله ور ښکار شو تماشا کړم دا هغه شکلونه بدل شي وو ډېر څوک خنزیران او څوک شادوګان بس دې پوه شو چې دا د الله تعالی عذاب پرې راغلی دی او د دې شکلونه مسخ شوي دي چې خواله به لاړو کوم به یې رشته دار وو ورور به یې وو پلار به وو د چا به بچی وو چا به قریبي رشته دار وو د چا به یار او دوست وو هغه به یې خواله راغی او جړل به یي سترګو نه به یې اوښکې بهیدې د دې بوتۍ به م تاسو ته نه وویلي چې د الله تبارک وتعالی د حکم خلاف ورزي مه کوئ د پیغمبر خلاف مه کوئ تاسو زموږ نه منله درې ورځې دغه کسانو د چا د شکلونه مسخ شوي وو او درې ورځې پس هغه حلاک شو بعضې خلک یو شبهه کوي او دا خبره کوي چې وایي دا کم شادوګان او خنزیران چې دي وایي دا انسانانو مخکې بلکې بعضې سینسدانان هم دا وایي وایي دا شادوګان چې وو دا مخکې انسانان وو یا یې لکۍ وشوې دا خبره غلطه ده مسلم شریف کې دارنګه نور روایتو کې راځي علامه ابن کثیر رحمۃ اللہ علیہ په دې باندې د نبی صلی الله علیه وسلم احادیث ذکر کړی مرفوع حدیث حضور صلی الله علیه وسلم فرمایي چې کم قومونه الله تبارک وتعالی دا غو شکلونه بدل کړی دي اچانه خنزیران جوړ شو دي اچانه شادوګان جوړ شو دي دا هغه الله تبارک وتعالی هلاک کړ دي دا هغه نسل باقی نه پاتې شوی دا کوم شادوګان او خنزیران چې دي دا الله تعالی یو مخلوق پیدا کړی دا انسانان نه وو لکه څنګه چې الله تعالی مارغان پیدا کړی دي خره او کچره پیدا کړی دي د ځنګل نور ځناور حیوانات پیدا کړی دي دا قشانت دا شادوګان او خنزیران دا هم دا وي قشانت حیوانات دي دا هم یو جنس دی د حیواناتو دا انسانان نه دي دا خبره د قران او د حدیث په رڼا کې غلطه ده الله تبارک وتعالی بنی اسرائیل ته هغه واقعا را یادای چې تاسو له دغه واقعې نه عبرت واخلئ او موجوده مشرکانو ته او د قیامت پورې چې څومره انسانان را روان دي دا غټول د پاره دا عبرت دی چې څوک د الله تعالی نه فرمانی کوي د الله تعالی د حکم خلاف ورزي کوي د دین خلاف کوي په دین پورې ملنډ کې ټوکې استهزاء کوي دین تپسک نظر باندې ګوري د نبی علیہ الصلوۃ والسلام او دارنګه د نورو پیغمبرانو د سنتو توهین کوي سپکاوی کوي دا خلکو به دا انجام وي خدا خو د نبی علیہ السلام دعا ده حضور علیہ الصلوۃ والسلام درې دعاګانې کړې وي دو دعاګانې الله تعالی قبول کړې دي او یو نه ده قبول حضور علیہ الصلوۃ والسلام فرمائی ما یو سوال دا کړو چې یا الله زما د امت شکلونه م بدلوا الله تعالی زما دا سوال قبول کو زم می دا کړو چې یا الله زما امت ټول م هلاکوا عذابونو باندې او دوی باندې کافران او دشمن م غالب کوا چې دوی بالکل ختم کی الله تعالی دا سوال قبول کو دریم سوال می دا کړو چې یا الله رب دې مینس کې اختلاف او جګړه ختم کا والله تعالی دا سوال نه قبول کړي چې نه دا وایي ولا یزالونا یختلفون او همیشه به دوی چې اختلاف کوي ولذالک خلقهم او د دې لپاره الله تعالی دې پیدا کړی دی اختلاف وي الله تعالی فرمایي ولقد علمتم نو چې دا څومره مخکنی قومونه چې په کوم اعمالو په وجه د کوم ګناهونو په وجه باندې هلاک شوي دي او عذابونه ترې راغلي دي نو هغه اعمال هغه ګناهونه جرمونه په دې امت کې اوس هم موجود دي پخواني قومونه په ناب ټول کې چا کمې کړی دی چا پر سر عام د الله او د رسول د حکم او د طریقې د دین خلاف کړی دی ملنډې کړې دي د لوط علیه السلام قوم لباست کو
د شعیب علیه السلام قوم په ناب ټول کې کمی کوو. هغه څومره ناکاره کارونه او جرمونه چې دي هغه اوس هم موجود دي. خو دا د نبی علیه السلام دعا ده، دې وجې نه الله تبارک وتعالی دا شکلونه نه مسخ کوي او هغه شانتې عام عذاب نه راولي. ولقد علمتم یقینا تاسو وپېژندل، علمتم په معنا د عرفتم، الذين خلق اعتدوا جاءوا تجاوزوا کو زیادہ کو من کو مستا سنا اس سب سے پورز ده ہفتے کے فقلنا پسوی من لهم دیتا کونو شیتا سو قردتن شادوگان خاسئین ذلیلان. اللہ تبارک و تعالی فرمائی فجعلناها پس من اگرزول دغا واقعا نکالا عبرتو لما دا چا دا پارا بین یدیها چی پا مینز دیگیو کم خلق چی موجودو دا غا موجودینو دا پارا عبرتو وما خلفها دا چا دا پارا چی زدین و رشتو دی دا قیامت پورت کم خلق را روان دی دا غو دا پارا هم وموعد وطن او نصیحت تی للمتقین دا پریزگاری کونکو دا پارا پریزگاری کونکو دا پارا خصوصی نصیحت ذکر دی چې متقیان پرهیزګاری کوونکي هغه دین عبرت اخلي هغه پر عمل کوي او عام خلک چې دي هغه ته عبرت نه اخلي. واخر دوام الحمدلله رب العالمين.